په دې ویډیو کې به درته د انګلیش ترجمه هم کوم په پښتو کې، او په اخیره کې به درته لغاتونه هم وایم چې دا به ستاسو انګلیش کې ډېر بدون راولي. I work زکار کوم at a restaurant په یو هوټل کې. At my job زما په وظیفه کې I am very busy زه ډېر مصروف یم. All day ټول ورځ. My restaurant زما هوټل makes hamburgers جوړوي برګرې. Fried chicken سرکړو چرګان. Soup and salad, soup او salad. I do not make the food. زه خوراک نه پخوم. But لیکن I do serve the food. زه خوراک وړم. To the customers, customer ته. I bring زه راوړم. The customer drinks, the customer مشروبات. And then او بیا I ask them او زه له هغوی څخه پوښتنه کوم. What they would like to eat. دوی څه غواړي چې وخوري. I say زه وایم ورته may I take your order آیا ستاسو آرډر زه اخیستلی شم. The customers tell me customers ما ته وایي their order د دوی آرډر چې کوم آرډر وي هغه بیا ما ته وایي. I write it down زه دا لیکم and my small notebook زما په وړوکي کتابچه کې. And then او بیا I type the order زه بیا دغه آرډر ټایپ کوم لیکم. And to the computer په کمپیوټر کې لیکم څه دی. The cooks in the kitchen receive the order. The cooks مطلب اشپزان in the kitchen په اشپزخانه کې receive ترلاسه کوي the orders مطلب دغه اډرونه چې کوم وي. And they make the food او دوی بیا دغه خوراک پخوي. I bring زراوړم the food خوراک to the table ته. Everyone in town هر یو په خارګوټی کې think سوچ کوي the food at my restaurant دا خوراک زما په هوټل کې is delicious ډیر خوندور دی. I agree زه موافق یم. My favorite food زما د خوخي خوراک is the fried chicken سرکړی چرګ دی. ملګرو اوس مونږ یو ډیر مهم لغاتونه هم پکې وایو. دا ټاپک مونږ ویلي ادي معنی مونږ وکړه ملګرو پښتو کې. اوس چې په دې کوم مهم لغاتونه دي هغه هم درته وایم سید ملګرو. ها ریسټورانت ویل کېږي ملګرو هوټل ته سید. آل ډے ویل کېږي آل ډے مطلب دی ټوله ورځ. آل ډے ټوله ورځ. فرایډ چکن ویل کېږي سورکړی چرګ ته فرایډ چکن ویل کېږي. would like مطلب دی غوښتل لکه وایم کنه چې I would like زه غواړم سې دی. دا فارمل ده فارمل طریقې کې چې کله تاسو وایي کنه لکه موږ وایي I want زه غواړم تاسو داسې هم ویلی سئ چې I would like دې مطلب دا دی چې زه غواړم سې دی. delicious ویل کېږي ملګرو خوندور ته. agree مطلب دی موافق. town ویل کېږي ملګرو وړوکی ښار ته څه ویل کېږي town ویل کېږي. write down مطلب دی لیکل. نو ملګرو موږ ټاپک ویلې د هغه معنی مو پښتو کې وکړه ترجمه، او په دې کې کوم مهم لغاتونه ولا هغه مې هم تاسو ته ویلې. سید ملګرو داسې نور ویډیوګانې ما هم جوړې کړې دي هغه ټول د سره وګورئ. په دې طریقه تاسو کولی شئ چې انګلیس په آسان طریقې سره زده کړئ سید. نو ملګرو امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي، او داسې نور ویډیوګانې پر ملګرو زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. thank you so much for watching this video.